لوستم یو ښکلی آزاد نظم. هغه ډولۍ کې ناسته، زه په تابوت کې پروت وم. دلته ژړا خپره وه، هلته خندا خپره وه. ځینو کوچنیانو هلته ښکلې دیاره وهله، خو ځینو نورو دلته ایښي وو په سر لاسونه. زما له سیوري نه یې غوښتل پناه عمرونه. دلته د اوښکو سیلاب، دلته و غم شکېدلی، دلته و جوړ انقلاب، دلته وې ساندې ساندې. هلته هم خلک راټول، دلته هم خلک راټول وو. یو ملا هلته هم و، یو ملا دلته هم و. زه په کفن کې پروت وم، هغې سور شال اغوستی. زما هم سره لاسونه، هغې هم سره لاسونه. فرق صرف دومره و چې زما هم سره لاسونه، هغې هم سره لاسونه. فرق صرف دومره و چې زما په وینو سره و، هغې نکریزې ایښې. دلته هم مور ژړېده، هلته هم مور ژړېده. دلته زما دوستانو ستونې وې غوټې کړې، هلته هم ملګرو ژړل، خاګان وې کوږې کړې. هلته ډولۍ جګه شوه، زما تابوت یې جګ کړ. هلته ډولۍ جګه شوه، زما تابوت یې جګ کړ. زه یې کړم ښکته روان، هغه یې پورته بوتله. هغه پالنګ ته لاړه، هلته رڼا رڼا وه. خلکو ګلاب وشیندل، خو زه له حده کوز شوم. دلته تیاره تیاره وه، خلکو ښې تورې خاورې په ما هم بار کړې. سحر راپاڅېدمه، خوب ته حیران غوندې وم چې دا مې څه ولیدل. خوب ته حیران غوندې وم.